السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې لږ لور راته روغ لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ چې دغه په پیج باندې یوه لایف شوې ویډیو څنګه په خپله فیسبوک آی ډي باندې راولو. لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ دا رقم ته لایف سره په خپله آی ډي راولو. راځو ویډیو شروع کوو. د اول هر څه نه مخکې د هغه ملګرو څخه مو غوښتنه ده چې زما یوټیوب چینل نوي څنګه د یوټیوب چینل هم سبسکرایب او تر څنګ یې بیل آیکن هر مور په اعلان نوټیفیکیشن باندې کلیک وکړئ او تاسو زما هره ویډیو ته تاسو ورسېږي ویډیو در سره لایک هم کړئ. راځو تاسو هر څه نه مخکې په لیو ویډیو باندې کلیک وکړئ په فیسبوک کې. دلته زه ویډیو ګورم، هغه لایف ګورم چې څنګه زه دلته به خو یوه یادونه کوم چې تاسو به هغه لایف فیسبوک آی ډي ولای کوم چې اوس خپرېږي یعنې شروع شوی وي. لکه بی بي سي راډیو، بی بي سي تلویزیون چې دا ځانګړی لایف دی په 8:30 بجې چې داسې نوره کریکټ شو، داسې لرې لایف شو، تاسو به هغه ولای. لکه دلته سیر نشان هم درته ورکړی شوی لکه دغه چې دی. نو روبه شي دلته زه یوه ویډیو انتخابوم. لکه دغه ویډیو چې دوم څنګه په خپله په لایف ویډیو لایف یې راولو په خپله آی ډي باندې. نو ویډیو راسره په سره وګورئ او ویډیو سره سکیپ کوم او تر څنګ چیرې کوم ویډیو خوښه شوه او کمنټ لایک حتما راته پرېږدئ تر څو زه پوه شم که چېرې خوښه نه شوه نو بله ویډیو به درته جوړه کوم واضحه تر څو نور هم پرې پوه شئ. لاړ به شئ دغه درې ټکي نشان چې وینئ د څنګ کې د پالو سره په څنګ کې دغه آپشن دغه درې ټکي لږ نشان کلیک درته وکړم تر څو تاسو لا ښه ورسره پوه شئ. نو دا درې ټکي نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته به کاپي لینک دا لینک پر واخلئ. دلته دا د ویډیو سټپ بای سټپ راسره وګورئ. نو دغه لینک مو چک مخواستم دا لینک مو کاپي کړم. اوس دلته یو اپلیکیشن ته ضرورت لري. دا اپلیکیشن لینک په د همدې ویډیو لاندې یو لینک وي په هغه لینک باندې کلیک وکړئ. نو سمدستي به تاسو د اپلیکیشن ته دا اپلیکیشن د ځون لپاره چې را ډاونلوډ کړئ. نو دلته زه الریډي زه یو لینک هغه اکاونټ مې ځون ته جوړ کړی په دغه اپلیکیشن خو تاسو به مجبور یې خامخا به دغه ځون ته یو اکاونټ جوړوئ. نو که چېرې که اکاونټ نه لرئ اکاونټ مو نوي کې جوړ کړئ نو تاسو حتما مجبور یې چې چیک په ساین اپ نه چک کلیک وکړئ. لکه اخري اپشن چې وینئ زه نشان دغه اپشن باندې چک کلیک وکړئ. ځان لپاره به چک اکاونټ کې جوړوئ. نو دلته څلور اپشن یې لکه اول جیمیل اکاونټ، بل پاسورډ، بل کنفرم پاسورډ، بل ریپل کوډ دی. د اول کې به هغه پاسورډ ورکړئ، په جیمیل به ورکړئ کوم جیمیل چې تاسو لرئ، خو د کې ریپل کوډ ته شپږ حروفه ریپل کوډ به ورکړئ، واو یا او تا یا نه وي. نو شپږ حروفه پاسورډ وي، شپږ حروفه به ریپل کوډ وي، شپږ حروفه نه باید کم نه وي. نو دا تاسو باید بیا نو ساین اپ باندې کلیک وکړئ. نو تاسو په ځان لپاره یو اکاونټ جوړ کړئ. زه الریډي زه یو اکاونټ لرم اوس په ساین اپ به کلیک وکړم لاګون کېږم تر څو ورځم د خپل اکاونټ ته چک لاګون کېږم. نو دا اکاونټ زه په کامیابۍ سره چې شوم لاګون شوم. اوس راځم چکم دغه اکاونټ کې د پروفایل ترڅنګ پروفایل کې چک اکاونټ په دانه به چک نو دلته دوه اپشن دي. مو الریډي دغه فیسبوک آی ډي چې شو سره نه خالي شو اوس یې زه ډیلیټ کوم تر څو ګورم یې. نو فیسبوک اولنی اپشن باندې چې کلیک کوم. دا اولنی اپشن باندې چې هر کله تاسو کلیک وکړئ سره دا نه چې ملګرو تاسو کلیک ونو دلته چې شي تاسو هغه فیسبوک آی ډي چې تاسو سره نخلوئ دلته به شي لغات فیسبوک کوم آی ډي تاسو لوګین کړی وي هغه دلته راښکاره شي. نو زه کنټینیو باندې کلیک کوم. د شین نشان چې وینئ په دا شین نشان د کنټینیو باندې چې کلیک وکم. نو دا باندې چې کلیک کوم لږ څه ورته صبر کوم 2 سکند صبر ورته کوم 2 سکند صبر. اوس زما آی ډي شو په کامیابۍ سره شو لوګین شو نه وسره کنیکټ شو وسره وصل شو. اوس په دا کې زه څه کار نه لرم بیک شاته کېږم او دلته یو بل شي. اوس راځم هوم ته. په هوم کې اولنی اپشن چې اتوماتیکلی وستون په داندې چې کلیک کوم. په داندې چې کله کلیک وکړئ نو داندې چې کلیک اولنی اپشن چې دی په داندې چې دی په داندې کلیک وکړئ. اولنی اپشن دغه اپشن په داندې چې کله کلیک وکړئ نو اوس په تاسو ته هغه لینک چې موږ کاپی کړی و هغه لینک په دلته واچوئ. په اډ باندې به کلیک وکړئ. دا څنګه شین نشان وینئ دا اډ باندې کلیک وکړئ. اوس 2 سکند ورته صبر وکړئ تر څو زما دغه لایف چې دی په دغه اپلیکیشن کې چې شي اډ شي جمع شي. څه صبر کوم 2 سکند. اوس دغه لایف چې دی دغه دلته په دې اپلیکیشن کې په کامیابۍ سره وصل شو. اوس دلته اخري اپشن چې وینئ نیکسټ په دا نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. دا نیکسټ کو بل نیکسټ هم درته نور به تاسو سیټینګ کې بالکل نه کې دا ځکه په دقیق سره وګورئ.
دلته په دغه دریم سټپ چې دی په دا دریم سټپ کې به هم څه سیټینګ کې به څه تغیرات راولئ. په دا نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. اوس څلورم اپشن دی، څلورم چې دی اډ ډسکریپشن، دا مهم دی. په دا نوي چې کلیک کوئ. دندې چې هر کله کلیک وکړئ نو دلته څه شي درې اپشن دي، یو تارګیټ ته، یو آیډي دو، بل څه شو ټایټل ته. ټایټل مهم دی، ټایټل به دلته ورکوئ په دغه اوکې اپلیکیشن کې، لکه سیزون سره ولیکئ، یو څو کلمات ولیکئ، لکه دغه لایف راسره وګورئ، لکه څه رقم دی چې تاسو کوم په زړه کې کوم لیکل غواړئ د ټایټل هغه ورکړئ. نو اولنی اپشن چې فیسبوک آیډي دو، دویم چې پروفایل ده، نو تارګیټ وی ورته لیکل شوی خو مو پروفایل ده. د اولنی اپشن تاسو به ځون یقیني کړئ چې مو ویډیو په کوم دغه آیډي دو په دا آیډي کې زه اپلای پرسم. دویم ډېر مهم ده ځکه چې تاسو په فیسبوک آیډي سره په پیج سره کا فیسبوک ګروپ سره، نو زه کا فیسبوک آیډي سره کا فیسبوک پیج سره زه په پروفایل سره دا فیسبوک آیډي ته ژوند او هیله مو فیسبوک پیج زه په پروفایل سره. نو آرټ سکرین دا مهم سیټینګ و، دا هم تغیرات کړو وستل. اوس په آرټ سکرین باندې کلیک وکړئ، تاسو به هم همدلته اوس په نیکسټ باندې چې کوم کلیک کوم، په نیکسټ نه چې کلیک وکړئ تاسو ته راتلونکي یو اعلان راځي. اوس اګری دا یو سکیپ ته یو اګری دا، په دا اګری باندې چې کلیک کوم زه دا ټول تغیرات څخه موافق یم. اوس په دغه اګری باندې کلیک کوم، اوس دا اعلان ورکړئ، دا 14 سکند اعلان به وي، دا به حتما ګورئ. دغه 14 ودلته کراس علامه دا کراس علامه باندې چې کلیک وکړئ نو اوس تاسو لایف چې شو د کزه شاین د کړي سو داس کې لکه څو تصابر وکړئ، لاس سکند 14 سکند ساين به ته انتظار شي پروسیسینګ راوندای ته څو زمونږ دغه لایف په خپل ایمیک په فیسبوک آیډي چې شي شروع شي. اوس پروسیسینګ راوندته سٹارټینګ ولیکي، اوس لکه څه صبر تکو 15 سکند ته څو زمونږ لایف شروع شي. نو وینه دا سٹارټینګ شروع شو، نو دغه لایف چې شو په کامیابی سره مو راوندې په فیسبوک آیډي باندې. نو دغه لایف دغه پیرا د تغیرات اوس په روشه په من بټن ملوشه اوس په خپل آیډي ته لوره به څو غاتونه کوي څو سیټینګ کې نو دوته هیستوري د هیستوري چې کلیک وکړي نو دلته هغه لایف څخه چې شروع ده کنه بالکل شروع ده، اولنې اپشن ویني کنه په دا سټرینګ چې ده شروع شوی ده. اوس راځم د مانس بټن ونوځم او اوس فیسبوک آیډي ګورم. همدې طریقې سره تاسو لایف چې هر ویډیو چې خبرېږي نو ویډیو ډیره په لیکل سره وګورئ. اوس ګورم دا لایف دلته څه ستونزه ده نه دی راغلی، لکه څنګه چې تاسو دا بل لایف په خپل کتل لپاره ریفریش وکړه نه دا لایف نه درغلی او دا څه ستونزه ده بیرته ګورم چې ولې دا لایف نه درغلی، دا لایف بلډ شوی تفریخي بیرته سما او دغه لایف چې دی یور لیو سټریم چې هاز بین سټاپډ. نو دغه بخښنه چې د ملګرو دغه لایف چې شوی دی نو زه اوس د بل لایف دانه بلډ شوی دی دلته په د اپلیکیشن وینئ بلډ دی. نو زه یو بل لایف ګورم، بل لایف زما دا هم قسمه دلته ویډیو لک سره سکیپ کوم. نو اوس دلته یو بل لایف دا رسلینګ دی دغه پیج دا رسلینګ زه چې کوم ولم یې همغه طریقه وکړه لکه څنګه چې هغه طریقه مو کارولې و. نو اوس ګورم هغه طریقه مې اوس دا لایف دلته خبر شوی ریفریش کوم یې ترڅو دغه لایف چې دلته وینئ بالکل دا لایف دلته زما په آیډي ولای ده. اوس زه په دا نه چې کوم کلیک وینئ خپل دغه زما آیډي باندې د سین نشان دا لایف د بل فیسبوک آیډي د رسلینګ خبرېږي دا رسلینګ مو په خپل آیډي وروستلای ده. نو تاسو هم په همدې طریقې سره دغه لایف د بل چا لایف په خپل آیډي وروستلای شئ. نو طریقه ډیره اسانه ده، ډیره هم یوازې یو اپلیکیشن تاسو کې ضرورت لري. اپلیکیشن تاسو دغه د لینک لارې تاسو په اخري اپشن د باندې کلیک وکړئ دغه نه به تاسو را ډاونلوډ کړئ. نو وینئ دغه لایف چې دا لایف د ویډیو نه کلیک وکړئ نو دا لایف چې د شروع ده راوند ده وینئ دا زه په خپل فیسبوک آیډي کې ګورم دا لایف دلته چې شروع شوی ده. نو اوس یې پوسټ ساعت کې دغه سکه نه پلاغه کې پلیټ فیسبوک کې قسمه پلیټ فیسبوک کې تاسو چې دلته ریفریش کوم وینئ دغه لایف بالکل دا لایف زما په آیډي ولای ده. نو پلیټ فیسبوک کې وکړه دا لایف زما خپل لایف ده دا په د آیډي کې چې وروستلای ده دا لایف تاسو خپل وینئ راسره ګورئ هم دا لیول نشان دلته لیدل کېږي. خو یادونه کړئ چې کریکټ یا رسلینګ یا بل څه چې خبرول نو تاسو به انټرنیټ آن وي مانګ بټ من لره د جیب ته وچه خپل ګرځي لره تاسو لایف په دا ویډیو په دغه
پیج په خپله په دې شرط چې انټرنیټ په لږ څه کار کوي څه باید کړی شي. اوس زما په بله آی ډي نه خپله ځاني آی ډي نه زه ګورم نو دا وینئ دغه آی ډي کې چې ده مو لایف چې ده شروع شوی دی. په تندې هم کلیک کوم دا مو خپله ځاني آی ډي نه مو خپله دغه آی ډي کې ګورم دغه نه لایف چې خپور شوی دی روان دی. نو دغه ویډیو هیله لرم که ویډیو مو راسره خوښه شوې وي نو ویډیو هرومرو درسره لایک او ترڅنګ یې چینل درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو هرومرو درسره لایک هم کړئ او ترڅنګ یې په آل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ تر څو راتلونکي زما نور غوره او په زړه پورې ویډیوګانې ستاسو په مخ تېر شي. نو همدا اسانه او هغه ایزي طریقه وه انشاءالله چې خوښه شوې مې. نو بیرته دې اپلیکیشن ته چې ورشئ تاسو لایف که غواړئ چې شروع دی که بند شوی نو تاسو مو لایف چې دی په کامیابۍ سره چې دی شروع شوی دی. نو دغه چې شروع شو که غواړئ چې زه دغه لایف چې کوم بندوم یې پرېښه ننوځم هغه رقم ده چې سټاپ کوم یې نو دا کیز اخري اپشن چې وینئ سټاپ د لیوز لاندې د کیز اخري اپشن لاندې چې کلیک وکړئ لاندې چې هر کله کلیک وکړئ نو تاسو به څه کوئ دغه لایف چې شي پیلډ شي یعنې وبدرېږي. وینئ پیلډ شو مو ته یې میسج هم راکړو نو دغه وینئ د مو لایف څه شو بند شو. اوس یې بیرته ګورم چې آیا مو لایف خپرېږي که نه خپرېږي په دغه لیډ فیسبوک کې کلیک مې ونه کړ لکه څرنګه چې ریفریش کوم بلکل مو لایف ودرېده اوس نه خپرېږي ویلې چې مو په اپلیکیشن کې لایف چک کړو بند کړو. نو هیله لرم چې ویډیو مو خوښه شوې نو لایک او سبسکرایب او ترڅنګ آل نوټیفیکیشن هرومرو هېر نه کړئ او ملګرو دوستانو سره هم شریکه کړئ. هیله لرم چې ویډیو مو خوښه ده. پاتې